टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश की जाती है कि अभी तक अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस नीचे सुर्ख वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें। बीड़ी सारा जख पला लंगई नडांगा व दे यार साड़ी सारा वोट शायर दारो सीधे वर्ष दटी पग बीड़ी सारा जख पला लंगई नडांगा व दे यार साड़ी सार रेख शायर दारो सीधे वर्ष दटी पग बीड़ी सारा जख पला लंगई नडांगा व दे यार साड़ी सारा रेख शायर दारू सीधे वर्ष दटी पग बीड़ी सारा दख पला लंगई नडांगा व दे यार साड़ी सारा रेख शायर दारू सीधे वर्ष दटी पग बीड़ी सारा रेख शायर दारू सी ये सुस्पीन मैदुन गर्मी जी
دا جنت رحمان دای په میدون چې وداریږي دای وی وصله دو وصله بالکل نه چالیږي دا جنگ د خولې د ژبې دای په ژبه ورږغیږي د ډل باجې تښتن دي د دغزي نو نه چګیږي چې ډل باج څکیې سي دا منجلس په خارو پیږي منجلس خارو په وینا بیا د خلک په خفا کیږي جواب د سغالات جواب د دوله خاتو کیږي ځکه چې شاعره د خلق میشتو ستا خوښیږي څکوپوته نشي د مره زر خو چې لاژي سارا زه خپله لنګۍ نه ړنګه وده یار سړي سارا ریک شاعر دارو سي د وردټي پګبیړي سارا ریک شاعر دارو سي په غزل باندې مانسکی سارا او و شاینان شپه او پی ژای اول نو امیر چه تا ورنه ما والا وخی ژای یا مخ که مزال ویر دای لای سوکا سوکا چاله ژای اثر ما ی شیرون ی په خبره م پی ژای ضرور ور کڑا جو می پوس پسار مندی گاڑی سارا دخت یار دارو سی د ورت ټی پګ میڑی سارا زخ پلا لنګای نڑنګا ود یار ساڑی سارا رخصه یار دارو سی د ورت ټی پګ میڑی مد خان دای دا خو سر خود رخیجی وین آخر ممهد دامای پل پسور کی کیجی دادای بید بار آخیری و ده نپاتیجی دادای بید بار آخیری و ده نپاتیجی سنگ زا جاگه را دیس پیل جیری بانی چی سارا جی دوار دار تی پاک بیدی سارا زخ پالا لنگای نرانگا و ده یار ساری سارا کای مای دون تا وار وړای نه راتر مشوم دای په غزل پر شستړای لشکي ناسي خاتمه و د غړ ته پکې کړای داس خبره نه دوچې بيخي یمانینګړای تل مشوم د خدای تر پاتای نه وای تل مشوم د خدای تر پاتای نه راس دالای دا د می لټکور نه دای پیراش په وټا کی سارا ریک شاعر دارو سي د وښ د ټی پګ بيړي سارا خو قیامت چا چې تا څوک شوه نو غاتی نا تا مخ کې دې بوره پلګړډای کې وټو خو یو ما تا چې تا څوک شوه او پل دی نا تا مخ دې یې بوره پلګړډای شایر آخر ماما دا چه تا باد نا کتابیات دا غایو لغات ای چه ده خالکی ترشی سات دا گازو میدون دای وکا مخ که عرکات اول مکرس ای خود تا پوی نشوه و تابیات میجو پا کاتر گوشت ده خشت و من دینا تا شایر دا چه تا چکش لغاتی نا تا مخش ده یه باوده پالگا دایش اوطالی نا تا مخ کې دې بوړ ګورا دار کمت خان شاعر زو خبر کا په سونو کې بیان کانوی په میدان کې کلا سخت کم اسام اول می گزارا کړم دې کړلو احترام
اوان می گزارا کړم د کړلو احترام سیمو ته د پوسټر د لاس پاور ورڅا جام پینا بڅو د پاور بس لغاتی ناتا بچایی های شلیری درد شاگوده یا شایری دخنو چلیری زون پی گویند پوی کامیر تو سمسر جنگیری سنگ ریه دیگه پریشای خیرده ویده تو اتریناتا بسی لغتی ناتا مخشو دے باوڑ خیر محمد شاعر نامے جا چکی ما چار کا زپا چار پہ اس نشار میں جا اٹھل چار کڑی مون دو پس پین مے دن جا گے جا دس رنگے جا گے جے گڈا زپ تو شار میں جا ز شوق شلائی سڑا یا نہ چا کے جا نہ چ بے جا و مکس پس پین مے دن چھ سنگ رے ودارے جا بزی غلط ما کزا چه سیغ در و داره را چه سمرا شای رون دیده یا ونا نداره را کڑیو می مندی ناوی شسپین ده تا جا غی را ازا که چه غریب یا پاکستان شه چه اوسه را وقت پلا خلو تا سوچ و کزا تو تا در جا غی را پا خلق ما که عردی سوچ و که خپل پانچار تیری ناتا مخشن ده دوڑو لشکی دای پچار پو لشکی دای پچار ورے را خاطر دیوال مانے ورے را داکی سامنے تو کنے سرا مانے ورے را موی غزل سلویر سلویر پینزا پینزا مانے ورے را زای تو سارا نکاوم دا چال مو دابو نورے را مخ کے ورختو نکسے سڑی وا آئے بینا تا مخ شو دے گا باوڑے پال گا ڈائی شے اوٹھالی نا تا ایسی قیامت کو تچے چک شے لگا تینا تا پخلوک لڈرن رندای شایر آخر ماما دا ویلے تسوی لیوانای کولار شرکی مل دلائی ویدا غانس وی چی چاکای مختا دے چھے وکسا یہ من پل یہ گاڑی کائی شایر یہ ویپس بالوی ناو خیجی شن لگای پسپین مویدون کے ورے راویلے تسوی لیوانای پسپین مویدون کے ورے راویلے تسوی لیوانای پسی دے در ورزی ودا خوڑ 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 خیجی ناتا آشیر بلکو مازا کچھ چاوی پہ کی مطلب شایر جاند رحمان ویائی چھے زوو کو خطاب مانم چھے آچھلی فیدا سی سپین لکاب تاب شایر آشایرو تو پرشت یا گرم دریاب پاگل دائی لیوان آئی دائی لو جے بزیا زیورا تینا یاد کے یامات کتا چھے چکش وی لغا تینا تا مخشو دے بوڑے پالگا ڈائک شے اٹھا لینا تا شایر دانو زبردست ژوند دی دا شایر نن داریږي داس رقم غزل بو کوم لټ کر نه جوړیږي تا خو شایر نه یې رو شریک نه یې و وینا تا غزل دې لغت کته لغت سره لغت نه تا خالی یو غزل کا ذرا سی نو وخت خالی غزل کوم گوڑا پا دا موتاب شا دے دا سے ہی نو سا چے کڑتا پیڑتا ترشتے ہی گولے جے لکا پسا گوڑا پا دا گوڑا پا دے دا سے ہی نو سا چے کڑتا پیڑتا ترشتے ہی گولے جے لکا پسا گوڑا پا دا گوڑا پا دے دا سے ہی نو سا چے کڑتا پیڑتا ترشتے ہی گولے جے لکا پسا
غزل دا ورکو او بیا بیا